السلام علیکم دوستانو څنګه یو خیو ٹھیک ٹھاک دا لوبیا مرا وڑی لوبیا دا لگی پخوو جمع آیا کنا جمع وریز شپی نو بس دا بکی خوان که وی دا کورخی بکی پخوو کورخی آوری پاکی گری شکی مگیم تیسه کلی او بامیر واشا وری دا لگی پاکی شی بکی Да, ведь это липует, да. Мыша бы. Да, вор вот так порыбальщик мог бы, да. Кора хвали по гику. Да, браки квартиры. Да, чецу мара хватиги, кана думара парсиги. Да, ки йоки сами таки туриви. Ага, лаги по сахта бонни по ахиви. خیگی بیٹی مخلی و دا سی براگی دیوی نی دا کسو لکا کانی لکا وارو وارو غمی دا سی پویشوی با من پاکی کرو دا بوکی پریو لگی یا ساتی و تا دا ور بل کو دا کوکر و تا من بوین جلو دا بویر واچو خیلی بان واسی یو نیم لیتر و بزی دا اوس پر واشو مې دا سې نیمه چمچ سوډا سوډا ادوړې والا سوډا دا یې ور واشو وره دا سره لګې نان مې راځي دا دوه چمچې مالګه دا مالګه دا یې مې ور واشو کوا دا کوا همون دا چکم دا پختانه خیلی کدی کنه سر دا کوا در مزه برکوی کوا مشهور شده این پختانه ویجره میجره لویر شده کنه نو کوا واری لکوا را واسی ماما مغاری تا تلان دا یخی دا وسا گرمی گی ما پر وسا کوا شایم تو اولا شایم پخیلی کارا کارا پورے وہ تمہیں گا ٹماٹر رکھو وہ سو وہ دائے وہ تبا سے خیرہ تھا لیا رہا چیٹ سے پورے وہ تمہیں گا وہ سو لیا رہا چیٹ سے سلام وہ سن کے بڑھنا مزا کی جو گیا Dostlar da dostu bana. Bak yaz da. ټر موټر مې خره غوښ پر د پیاز خو له خره یو پیاز خو دا چې کوم نه مرچا کوي شو دا وی ته وسره خوشکو
دنه راکور اتر اتر رخیږي دا چې کم گیس ته وي توږي اپور ته موږ دا پکېلو دا موږ ته دویان دی ګایې اور والا ولادو چې راسره شي بیا چې موږ راسره شي ټماټر ور وچو نو ورا شو کنه چې کله لک ټماټر را سره شي کنه بیا ور وچو وسه نه چې مصاله ور وچو بیا پکې سیزي دا نه جېسو اتو دا کور خنر می شي ګر می لګي خولې شو نه دا خیره پخې مصاله دوه چمچې ور وچو وسه زه لږه مالګه ور وچو مالګه مالګه ډیکور خو تا مې را شولو دې ته ما شو اوس دا ټماټر را سره شپل اوس وتا پرخه ور وچو چې را سره شي بګی کې واچا ولې پاس لګ اور ور پسې کوو چې بس راسري شي خالي ساره به کې اور ور پسې کوو دا و چې کوو دا سره غړي لکه سم هوټل کې چې کومه وی غنه یخ کې بیا خور و مر وګانې وي او د مونږ ډېر خپل را واسطه سپیشل شای دا مونږ دا دا چې کوو ار ماتلې دا نو بیا روغه روغه هم ده کوچ څنګه خوان دی بسم الله الرحمن الرحیم ډېرې مې نرمې تلې خولې ترخام راغلی ماشاءالله هوټل نه خوړې خواندې یخنی یخنی او دل بیا په کډرا مزه کوي د سکارم ځان را وړي سکارم ځان ته یخی دی سکارا او دلته وته لوبیا خورو ارم سکاری دی بیا خورو ګرمه ګرمه سکارو غم راځي او یخنیم نه ډره خوند کوي درلو بیا موږ ګډم که خوښ شوي وي نو موږ چینل سره خامخا سبسکرایب کړو او لایک او شیر هم کړو او بیل آیکن چې نه ویر نشي خامخا پرېس کړو والسلام زبردست